ډېر ماشومان او ډېر مشران چې دي نو هغه سپي وچیچل. سپي ولې لیونی کېږي؟ چې موږ ټي ایم ای ته ووایو چې یاره تاسو مهرباني وکړئ او تاسو د سپو دا مخنیوي وکړئ دا ختم کړئ، نو هغو غریبانو ته زموږ محترم عدالت چې دی هغو ته آرډرز کړي دي چې یاره دا به تاسو وژنئ نه. مټې نن سبا په یو سټور کې هم امیونوګلوبولین نه دی اویلیبل. ډاکټر صاحب منګک نارملی که سړی راشي وچیږي که نه نو هغه هم دا سیم ویکسین دی سیم پروټوکول دی؟ ریسک پناه دی ځکه چې دا انتهایی ریسکی سیز دی. یا سپی وتښتېد یا چې کوم دی سپی چا مړ کو یا سپی چې دی هغه لیونی و الریډي ریبډ و، په دې کې به لازما امیونوګلوبولین. نن سبا خلک لګیا دي خره لالی اسونه لالی، اس خو خیر نه ګران سیز دی که نه. اسې دا به د دې دا غوښه مذهب نه که موږ سایډ ته شو نو اسې څه ډفرنس به وي په دې غوښه کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم ګران پښتنو تاسو بخیر او جوړ صحتمند دی. همیشه په شان نن بیا موږ یو نازبین مېلمه کړی دی او کوشش کوو چې د هغو د ایجوکیشن نه د هغو د علم نه موږ لږ ډېر لرنینګ وکړو. زموږ سره ډېر خوږ مېلمه دی ډاکټر سجاد رحمان صاحب، سرویلنس آفیسر دی په ډي ایچ او سوات آفس کې. ډاکټر صاحب په خیر راغلی، ستړي مه شئ. تھینک یو سو مچ عدنان باچا، ډېره مهرباني چې تاسو زه خپل پوډکاسټ ته انوایټ کړم. ماشاءالله تاسو یو ډېره ښکلې سلسله شروع کړله. هیلث کم ایشوز چې دي هغه تاسو لکه حدیث صاحب سره تاسو په کارډیالوجي باندې بحث وکړو، دغه شان چې دی تاسو په لیشمینیا باندې ډېر ښکلی یو ټاپک چې دی هغه تاسو ډسکس کړو. د هغې نه علاوه چې دی شیر محمد خان صاحب چې هغه زموږ لیجنډ دی د هغه نه تاسو دا وکړو. ماشاءالله تاسو یو ډېره بهترینه دغه شروع کړله سلسله او مهرباني جی. تھینک یو. ډاکټر صاحب بینګ ا پبلک هیلث سپیشلیسټ په دې چاپېریال کې زموږ څومره چې انسانانو سره زموږ ژوند دی دومره ځناورو سره هم دی. دغه شانته کې ډېر داسې بیماریانې دي لکه زونوټک ډیزیزز دي کوم چې د ځناورو نه انسانانو ته لګي. زه غواړم چې په هغې کې چې کوم ستاسو ایکسپرټیز دي هغې باندې موږ خبرې وکړو. ډاکټر صاحب لږه موده مخکې زموږ چاپېریال کې خاص کر باما-خیله، مټه، ګورړه، دغه شانته کې خوځه-خیله، په دې کې ډېر ماشومان او ډېر مشران چې دي نو هغه سپي وچیچل او په یو کلي کې شل پنځه کسه چې دي نو هغه انفیکټډ، بیا د هغو دپاره انجکشن پوره پروسیجر یې که نه جي. بلکې خوځه-خیله کې خلک پوه شي داسې یو عجیبه غوندې سپی راوتی دی چې هغه د خلکو نه مخ او شونډه او سیده غوندې کې اټیکس کوي لکه. نو ډاکټر صاحب ما دې خپل هلکان ته مې پراپر تاسو هیلمټ بیا اچوئ لکه د دې پورې خلک ورید دي، یو عجیبه غوندې کې قصه روانه ده. ډاکټر صاحب مین رازو سپو ده، سپی ولې لیونی کېږي؟ ډېر یو زبردست کوېسچن تاسو وکړو چې یاره در ایشو ولې دومره سیوا شوه. دا وایرس چې دی دی خو چاته پته نه لګي چې په کم سپي کې شته او په کم کې نشته. ټیک شو جي. خو دا ایشو ولې سیوا شوه نن سبا تاسو چې څنګه کوېسچن وکړو چې یاره نن سبا دا دومره چپچاپېره زموږ د تحصیل یا تحصیل په ځخیله کې مخکې به دومره ډاګ بایټ نه و، بالکل سپي به دومره چیچل نه و لکه ما خلک به چې دومره نه متاثره کېدو. نن سبا موږ چونکې په هاسپټل کې کار کوو یا پبلک هیلث کې کم سپیشلیسټ چې هغه کار دی چې یاره کم لوډ چې په هسپتال باندې دی او بیمارۍ د وجې نه سیوا شي د هغې نه موږ ته پته لګي چې یاره دا مسله دا موږ ته یو آوټبریک ټایپ دی یا چې کوم دی دا مسله ډېره زیاته شوه. نو د دې وجه دا نور کله به چې زموږ په کیژوالټۍ باندې لوډ سیوا شو د ډاګ بایټ چې د سپیچ چلو ده نو موږ به ټي ایم ایز ته ریکویسټ وکړو چې تاسو راشئ او د دې مخنیوی وکړئ. ښه شو. نو هغو سره به څه کیمیکل و یا به څه کیمیکل به و یا به څه زهرنماسیز به هغو به رالو او به ورته یا د چرګانو په سرونو کې واچول یا به په دا کې هغه کم ایریا چې به وه لکه څنګه چې به کورونا وه موږ به کوم ځای کې موږ ته کیسز ډېر رالو او به موږ بند کړو. دغه شانتې موږ ټي ایم ایس ته وویل، ټي ایم او ته به وویل هغو به هغه ایریا چې ده په هغه ایریا کې به بس یو مهم به وچلو او هغه سپي به ختم کړو. ټیک دی. اوس چې موږ ټي ایم ای ته ووایو چې یاره تاسو مهرباني وکړئ او تاسو د سپو دا مخنیوي وکړئ دا ختم کړئ، نو هغو غریبانو ته زموږ محترم عدالت چې دی هغو ته آرډرز کړي دي چې یاره دا به تاسو وژنئ نه، دا غیر انساني ان هیومن غونده کې کار دی چې یاره تاسو سپي بې دردۍ سره وژنئ ښځو. نو هغو داسې کوټ وایي چې یاره بقول دغه موږ خو دا آرډرز نه لیدلي، خو موږ ټي ایم ای ته ووایو چې یاره تاسو د دې مخنیوي وکړئ، نو هغو موږ ته دا بهانه کوي چې یاره په دې کې د عدالت محترم عدالت آرډرز دي چې تاسو به دا سپي نه وژنئ.
ښه جي. نو دې وجې نه سپي کو تاسو خیال کړی عدنان باچا چې کلو په کلو دا نښکرې ګرځي بېشک واړه راوتې نه شي. بالکل. په هر کلي کې دومره سیوا شوي دي زموږ د مټه ترې ډکه ده. بروز په سوشل میډیا ما کتو د منډای سره خلک ټیک شوي چې چل بالکل ټیک شوي. نو مین ریزن پکې دا دی دا خو یو غریب ملک دی ټیک شو. په دې کې خدا هغې دغه په شانتې دغه نشته په لکه کوم چې یورپ کې دي چې یاره سپي هغو په پراپر طریقه باندې. بل ټي ایم ای وایي چې یاره موږ ته دا آرډرز دي چې دا سپي چې دي ښه جي. دا به لکه د دوی د بچو د راوړو اهلیت په وایلډ لایف والا حکمي. ښه جي. نو وایلډ لایف خو چا دلته څه اداره هم نه لیدلې چې یاره وایلډ لایف پرزنټ شته نشته. نو دغه وجه ده چې یاره د سپورت ډاګ بایټ دا مسله وروسته زموږ ته سیوه کېږي ټیک هغې د وجې نه زموږ په هاسپټل باندې برډن سیوه کېږي. بالکل. او دا یو داسې خطرناکه بیماري دی چې د دې 100% موټیلیټي ده. دا چې یو کس ته لکه دا وایرس په دې سپي کې اکټیو وتې وچې چلې او دا شون لکه بیا انسان بچ کېدو چانس نه لري. ډاکټر صاحب تاسو وایي چې دا کله چې یو سپی چېرته انفیکټډ شو نو د څومره سپو سره چې دا انټریکشن نشي دا ټول انفیکټډ شي. دا نه دا کو فرض کا دغه دی په دې په سلایوا کې چې کوم دی دا دغه دی کنه ټیک دی. نو کو فرض کا د دغه سره یو ځای خوراکو کې یا دغه کې نو لازمن لکه دا وایرس ته هغه ته دا کې دی شي یا هغه خړل نو هغه نه غسپوت تللی شي. ډاکټر صاحب د وایلډ لایف خبر تاسو وکړه. زه خو د باید سورن جس په بوکس کې نه ما ماته مخامخ نه پته چې یار زموږ په علاقو کې هم دا اداره کې دي شي. اوس که ورشم د تیر ګورنمنټ کې چې لکه په کاغذونو کې دی جي مخامخ سره رول نه بالکل جی. نو ما خو تاسو الریډي دا کړو چې یاره زموږ خو غریب ملک ته دا کم طریقه چې دی چې یاره وایلډ لایف والا به راځي او هغو به د دوی چې کوم دی بیا به ټرین سټاپ او ټرین سټاپ وي. ډاکټر صاحب زموږ خو سوري ما تاسو خبر کړ زموږ خو دلته کې جابس چې نو هغه ټول په پولیټیکل سفارش باندې کېږي. نو ټول سپینه بین څه خلک دی هغه نن سبا په هسپتال کې چې کوم خلک بردي د خپل کار نه کوي. لکه لاست ټایم ما په هاسپټل کې دلته وکتل چې زما د مخکې یو سپی راغی ماشوم وخوړو سپي منډه کړه ماشوم داسې چغې ووهلې که نه زموږ دا زړه ورسره وران شو. نو ما وایي چې کلاس 4 چې کوم ولاړو سپورټ سټاف د هاسپټل چې وایي لاړ شي دا سپی مړ کوي یا به بوجۍ کې وایي وایي زما د ګاډي کې نه وایي زه به چېرته کې سم ګزار به کومه. ډاکټر صاحب نو بچا کې دومره بس هر څه بیا نه مړه زما دا کار نه دی. سم چې تاسو وایي ما ټي ایم ای سره کانټیکټ وکړو هغوی چې دا زموږ کار نه دی. نو بیا وایلډ لایف خو په امیجنري اداره ده پته نشي چېرته ده. نو هغو سره حالانکې دا ډاکټر صاحب د ډېر وخت مخ زموږ په کلي کې پښتونۍ او دې ځایونو کې دا زما ذاتي ایکسپیرینس چې دی زما علاقې به پراپر دیو کول لکه هسونه یا داسې دا ډېر ځناور کې به هم دا کم پوینټ چې تاسو وایي چې را دیو چې د اهلیت ختم شي نو نور به نه پیدا کېږي. نو هغه څیز ختم شوی دی پنجرې منجرې به وي هغه چا وړي دي به کباړ ترځي شي. ډاکټر صاحب کله چې سپی یو انسان وچی چې پراپر موږ وایو دا وخوړ که نه لکه اډوکي لکه غوښه کې غاښونه خښ شي نو وینه ترې راوځي نو موږ وایو دا صحیح چیچلی دی. نو ټیک شو هغه موږ بیا په ایمرجنسي کې راوړو کوم چې نږدې موږ ته تحصیل هیډ کوارټر هاسپټل یا ټي ایچ ما په خیال باندې بي ایچ یوز کې یا آر ایس سیز کې خو دا فیسلټي نه نو هلته کې یو اویلیبلیټي ده د ویکسین پراپر. یو دا چې دا څوک چې دا ویکسین یو چاته لیکي ډاکټر صاحب که اویلیبل یو ډاکټر صاحب په خپله ایکسپرټ دی د دې څیز چې دا ماشوم یا دا کس پیوجي چو په دې ټیم کې دله دا ډوز پکار دی دا ویکسین پکار دی ورسره دا سپورټیو میډیسن پکار دی. یو خو دا څیز ماته نه ښکارېږي چې هر ډاکټر پرې ټرین نه دی کوم چې په کیجوالټي کې اویلیبل دی. دویم اهم ایشو دا ډاکټر صاحب چې ډاکټر صاحب موږ ته جسټ ویکسین لیکي چې دا ویکسین دی دا شته یا نشتی په ګورنمنټ هاسپټلز کې موږ تاسو څنګه ډېر عزیزانان خلک یو غریبانان یو موږ خو دا نشو افورډ کولی. نو که یو سړی افورډ کولی شي خو بهر نه به واخلي که سړی نشي افورډ کولی ډاکټر صاحب هغه یو بل ایشو ده. نو تاسو پرسنلی په دې څه ډي ایچ او افس کار کړی دی چې ډاکټرز د پراپر ټرین یو که ماشوم راغی او سپیوجي چو یا داسې که شوی دی نو چې پراپر یې مینیج کړي. عدنان باچا داسې ده چې زموږ بي ایچ اوز والا چې هغه ډاکټرز خو به دومره ټرین نه وي تھنک خو زموږ په میجر هاسپټلز کې لکه ټي ایچ یوز چې دي یا زموږ آر ایس سیز چې دي په هغې کې ډاکټر تقریبا ټرین دي چې یاره کم چې ریبډ انیملز دي هغو یو انسان وچیچو نو هغه ته کم ویکسین کول پکار دي. ټیک شو چې ویکسین چې دي هغه زموږ سره تقریبا څومره چې زموږ ټي ایچ یو هاسپټل دي په ټولو کې اویلیبل دي. کم چې ایر وی ویکسین دي ټیک شو چې کم چې 5 ډوزز لګي هغه زموږ سره اویلیبل دي. هغه هم په 2000 روپۍ ډوز دی هغه د ان ایچ نه راوغوښتی کېږي او هغه په ټول هاسپټل کې اویلیبل دي. خو امینوګلوبولین چې دي هغه په یو هاسپټل کې هم نشته انفارچونیټلی د هغې پرایس هم ډېر زیات سیوا دی او هغه هاسپټل برداشت کولی هم نشي چې یاره دا واولي که نه ځي. نو زمونږ ما خو خیر څه داسې پرسکرپشن د دې غټو هسپتالونو هم لیدلي چې زموږ ډاکټرز چې دي په هغې لکه
کم نان ریبډ انیملز چې دي لکه منګک شو جی یا خر شو یا اس شو هغه چې نو بعضې نیم زمونږ ډاکټرز هم ټرین نه یا هغه ته د نان ریبډ ته هم د ایرویز کوي. ښه په کار دا دی چې دا وپېژندی شي چې یاره کم داسې ځناور دي چې هغه ته وچیچلی هغې کې به ایروي کې او کم داسې انیملز دي چې په هغې کې به ایروي کوم ته ضرورت نشته. ډاکټر صاحب تاسو خبرو چې ډېر ډاکټر زمونږ ایکسپرټس دي که نه دي تاسو یقین وکړئ زه په خپل کیریئر ګورم چې کله داسې په لارې کوڅه کې مسله راشي ما تاسو کانټیکټ وکړي زه ایم ایس اف دا یا ډي ایم ایس ته ریکویسټ کوم چې دا لږ فیسیلیټیټ کړي نو ما هغو ته د ویکسین نه علاوه بل څیز ورته چا نه دی ویلی لکه تاسو امینوګلوبولین خبره وکړه چې په کار هم ده که یو سړی صاحب استطاعت دی او دی لګولی شي نو په کار ده یا یو سړی ویک دی او د امیونټي موږ ته پته لګي چې دا کمزوری دی او څنګه چې تاسو وینو په کار دی چې هغه هم یو سړی ډاکټر ته ولیکي چې دا څیز راوړه چې یو سپورټیو میډیسن دی د ویکسین نه علاوه د ستنې نه علاوه هم دا څیز کار کولی شي نو په دغه باندې تاسو څه ورک کړی دی چې دا پراپرلی یو سړی په دې ګایډ چې او ته په کیجوالټي کې ناست ډاکټر صاحب تا ته پتې د هر څیز. بالکل جی کله چې ما په دې ریبټ ډاګز چې دي یا په ډاګ بایټ باندې ما لولنې خپل د یو دغه کړی او احتیاطي مهم کړی نو د هغې نه خلکو ډېره زیاته فایدو چته کړې وه ډېر خلک پرې نه پوهېدو دا حقیقت صحیح دی. د هغې کې دا دغه دی چې امینوګلوبولین کول په کم کیسز کې لازم دي. امینوګلوبولین به الګ کې چې یاره کله دا سپی وتښتېد ښه دی ټیک شو ریسک پنالی ځکه چې دا انتهایی ریسکی سیز دی یا سپی وتښتېد یا چې کوم دی سپی چا مړ کو یا سپی چې دی هغه لیونی و الریډي ریبډ و په دې کې به لازما امینوګلوبولین کې اوس دا امینوګلوبولین ګران دي کو فرض کا دی ته ډیلی کې دا سپی انډر کسټډي و دی ته تړلی و شو چې 10 ورځو پورې دې ته ویټ کولی شي. یو بله طریقه بیا دا هم ده چې د دې لپاره ټیسټ هم کولی شي چې دا ټیسټ چې دی د لاړې نه کېږي د تشو بولو نه کېږي او د میډې نه کېږي د انفیکټډ د دې چاته تو چې چلی شوی د دې لپاره ټیسټ کېږي هغه په 9 ورځ کېږي د دې پوسټ بایټ په 9 ورځ باندې د دې ټیسټ کېږي چې یاره نیګرای باډیز کهتی چې هغه په دې 3 زونو نه ته اوچتولی شي د تشو بولو نه د لاړې نه او دغه نه د ساري د وینې نه دی د سپاینل فلویډ چې دی د هغې نه پته لګي نو ټیسټ هم کېدی شي. ډاکټر صاحب دا که فرض موږ د فلویډ یا د یورین یا د اخلو یا د لاړې د سیمپل اخلو دا ټیسټ چېرته کېږي NIH ته به ځي اسلام آباد ته به ځي؟ بالکل حالانکه دا خو خیر کتابي خبره ما تاسو ته وکړه زموږ ته دې ځي کې اوس هم دا چونکې غریب ملک دی دا هم پاسې ریډ ټیسټ نشته دلته بالکل دا کانسیپټ نشته چې یاره دې څه ټیسټ دی که نشته خو دلته به ته دا اپلای کوې چې یاره دا سپیري تړل دی که نه دی او که دی وتښتېد یا چا مړ په نو دا بالکل کنسیډر کوي چې یاره دا سپی ریپډ و دلته به امینوګلوبولین کوي. ټیک شو ډاکټر صاحب د امینوګلوبولین څه دی ویکسین خو موږ وایو اوکې یو څوک یې وچیچو او هغه ته پراپر د جراثیم لاړل د جراثیمو د مرګ دپاره په کار ده چې موږ ویکسین وکړو او د ویکسین نه هټ کړ تاسو د امینوګلوبولین خبره امینوګلوبولین ډایرکټ امیونټي د دې جراثیم خلاف چې دی ډایرکټ امیونټي یو سیز دی جی ټیک شو جی دې سمدستي کار شروع کړي ویکسین خو لږ ټایم ویلي کوي جی بالکل نو هغه چې خپل کار شروع کوي نو ټایم ویلي نو دا چې کوم دی ډایرکټ پروټیکشن دپاره چې کوم دی امینوګلوبولین ویلي جی. ډاکټر صاحب مارکیټ کې دا اویلیبلټي څنګه وي امینوګلوبولین که فرض کې سړی وچیچو او په دې ټایم باندې دی اخیستل غواړي نو د دې ډوز پیسې څومره او څو انجکشنز کول غواړي دا خو عدنان باچا دا 20 یونټس پر کیجي د حساب سره وو ښه جی دا ویټ کېږي د مریض پراخه ټیک شو جی یو وایل چې زما په خیال هغه په 12-13 هزار روپۍ سره دغه ریټ دی ټیک شو خو د مټې نن سبا په یو سټور کې امینوګلوبولین نه دی اویلیبل ولې ښه جی دا سټورونو والا په بلیک راوړو ښه جی ټیک شو نن سبا تاسو هسې چېرته معلومات وکړئ په یو سټور کې باچا سټور سره میلاېدو هغه هم نه راوړي اوس ښه جی ځکه چې باچا ته د دې ریټ په لیکلی شوی 12-13 هزار روپۍ ښه جی باچا له په بلیک باندې ورکوي په 14-15 هزار روپۍ ټیک شو نو هغه چې بیا هغه په ځان ګټه کوي نو چې هغه په 14.5 وایي نو مریض بیا هلته کمپلینټ کوي وروره دا خو تا مال چې کوم دی په 12,000 روپۍ په قیمت دی ته په ما باندې په 1500 راخرڅې ښه جی بیا ورسره وایي مه کوي نو د سټورونو والا هم دا پرېښي دي چې هغه امینوګلوبولین نه ډاکټر صاحب بلیک نه څه مطلب دی څه وایم دوی وایي چې یاره موږ له یې نه راکوي کمپنیانې نه ټیک شو او کمپنیانې نه راکوي که نه دا انډین پروډکټ دی بهر نه راځي څه دي زما په خیال انډین پکې شته انډین خو به په 1800-2000 روپۍ وږي ښه جی هغه پکې ارزان دی خو هغه چونکې خلک وایي چې دې افیکیسي نشته نو خلک یې نه خوښوي.
ډاکټر صاحب ویکسین رازو کله چې څوک سپیو چې لیونی سپیو هغه ویکسین نو مخکې به په نوم کې چاپېره خلکو ستنې والي یو راته دا ایکسپلین کوي. اوس نن سبا خلک مټ کې ستنې وي نو آیا دا کمې ستنې په کومه طریقه وال غواړي او په سویمه ورځ باندې ستنې وال غواړي؟ ډېر ښه کوېسچن دی جي. اوس کو چونکې ښه ویکسین نه وتي دي د ایرویز چې دي که نه د دې 15 ډوزز دي په لومړنۍ ورځ بیا 3 ورځې پس بیا 7 ورځې بیا 14 ورځې او 28 ورځې 3 ډوزز دي. خو څنګه چې یو ډاک بایټ والا راغی هغه یو ځای خړول له انسان ټیک شو هغه به ښه ښکلی په صابون او په اوبو سره ټیپ واټر سره به یې وینځي ټیک شو یا نارمل سیلین سره په هسپتال کې وینځي یا ټیپ واټر ټیک شو او وینځلی شي. دته به اهم کم ویکسین چې دي ایرویز خو به ورته کې ټیک شو خو الریډي کرایټیریا کو فټ کېده چې یاره سپی کو تړلی شی او جو خیر د ایمونوګلابولین ډیلی کا خو کو نو بیا به ورته ایمونوګلابولین کې. د دې نه علاوه دته چې اهم ویکسین دی هغه ټیټینس دی جي د تشنج هغه ټیکا کو دته الریډي د ټیټینس ویکسین شي دي نو بیا یو ډوز سنگل ډوز به ورته سټیټ وبلی شي ټیک کو فرض کا دته الریډي ټیټینس ویکسین نه شي نو هغې کې به ورته بیا د ټیټینس ایمونوګلابولین هم کې د ټیټینس ویکسین به ورته سټیټ کې په هغه ټایم او 2 ویکسین به ورته بیا نور کې ټیک شو نو 3 ویکسین به ورته بیا د ټیټینس هم کې ټیک دی جي او د خپل د دغه د ډوزز به ورسره هم کې. ډاکټر صاحب موږ وایو که نه سپی راغی او څوک وخوړو لیونی سپی خوراک موږ دې ته وایو که نه چې دا سپی پراپر جامه ولګوي که نه په غوښه باندې او د دې ماشوم یا د دې سړي یا د دې انسان د بدن نه وینه لاړه شي نو موږ وایو ټیک شو د خولې نه دته جراثیم لاړل او ویکسین په کار دی. کله کله داسې وشي چې سپی راشي څوک وخوړی او لکه دغه نه پراپر وینه لاړه نه شي یا په پنجه باندې یا په غاښ باندې هغه ځای کې غاښونه هغه نشان جوړ شي یا سرمند لږه غونډه کې وکړي نو په دغه صورت کې هم پکار ده چې څوک ویکسین وغیره وکړي. بالکل جی داسې ده که نه چې کله د سکین چې کوم دی د بیریر مات شو ټیک شو جي نو بس ته ویکسین پکار دی جي ټیک دی جي ځکه چې دا یو داسې ریسکي شی دی چې هسې نه چې دغه دی او هسې کو خولۍ پې والي یا څه دا سکین دا مات شوی نه نو بیا څه بیریر ختم شوی نه نو بیا څه ضرورت خو نشته دی. او د ټول نه اسانه ټوټکه لولنی پرایمري یو سړی په کور کې په کلي کې سپیو چې نو تاسو چې پراپر دی په اوبو په صابون باندې دا زخم وینځي بالکل په اوبو او عام دا ټیپ واټر چې په دې د خټیټ وینځي دا چې کوم دی دا زخم سټچ کول دی بیا بالکل اوپن پرې دی هغه کو هر قسم انیمل بایټ دا دغه به سټچ کوي نو ګړډلو ته ضرورت نشته د زخم ټیک صرف پینځلي د ټیپ واټر سره. ډاکټر صاحب د دې هسې ریټ څنګه دی مطلب 100 کسان که سپیو چې جل داسې هسټري څه وي او پراپر دا خلک د ویکسین سره ریکور شي او ټیک شو که ریکور نه شي او دا انفیکټډ شي دا سړی او د ناجوړه شي او بیسیکلی د هغه د اوبو نه هېرېږي یا د انسانانو نه هېرېږي یا د سپو هغه حرکتونه کوي که نه د دغه پیز نه څوک بس کېږي هسې کمپیریټیولی تاسو ما خو 200 پورې نه لیدلی دي د دې 100% مورټیلیټي دا څوک چېرته د دې نه بچ شوی نه دی او بیا یو عجیبه غونته کې علامات یې څنګه چې دا څه وایي چې یاره ډرولینګ اپ سلای وه لاړې تی ساسي ټیک شو پوټوپوبیا یې ورته د هایډروپیرویا مطلب دا دی چې د اوبو نه یې یره کېږي ټیک ته شي څه شی تېرېږي نو بالکل لکه داسې چې وجودي ټول داسې سټپ شوی وي که نه ټیک نو ډېر د یرې غونته سچویشن بالکل دی. ډاکټر صاحب ما ریسنټلی یو ویډیو کتل د حماد بن اسماعیل یو کس دی چېرته هغه چېرته سروایول کړی دی چې ته فلډ نر کې تو سپیلی چې ته خوراک ورکو چې چلو نو بیا تللی و هم دغه سچویشن څنګه چې تاسو وایي بیا هغه بیډ پورې تړلی دی هغه لږ ریکور شوی دی نو خلک لږ امید پیدا شوی دی چې کیدای شي خو نو څنګه چې تاسو وایي نارملي هم داسې ده دلته کې په سوال کې چې موږ کم کیسز لیدلي یو د ټیټینس کیسز د ټیټینس یو کیس ما لیدلی چې هغه ریکور شوی دی یو ټیټینس شو یو دا چې کوم دی ریبي شو ټیټینس موږ ته په پښتو کې کتونکو ته وایي پښتو کې یو موږ د ټیټینس سړی ارتاو شي نو د دې لپاره تاسو انجکشن ولې کوئ د دې بس دا ټیټینس داسې ده چې دا هم د دې خرو کچرو بدې پس دغه کې چې کوم دی ګن چې دی په هغې کې زیاتر دا دغه دی دا ټیټینس کلاسټریډیل ټیټینای یو بیکټیریا چې هغه موجود دی ټیک شو د دې ویکسین هم ډېر زیات هم دی په دې وړوکوالي دا ویکسین دا څومره بي دا ډوزز چې کېږي په دې کې ډي بي ټي کې چې کوم دی ټیټینس موجود دی خو بعضې نیم داسې خلک شته نن سبا چې هغه دغه ویکسین کوي هم نو او اکثر چې یا څه زخم راشي یا روډ ټرافیک اکسیډنټ راشي یا چې کوم دی هر قسمه لکه د دوړې سره ته دغه شوي نو دا کلاسټریډیم ټیټینای بیکټیریا چې دلته موجود دي نو دا چانس دا چې دی تا ته ولګي او لکه تا ته تشنج چې ورته وایي هغه هم ډېر دغه دی دا هم په برین باندې اټیک کوي او
دا بکټیریا او د ریبیز چې دی دا هم سیم ټو سیم د برین مزغو باندې ورځي. مزغو باندې. ډاکټر صاحب د ویکسین اویلیبিলিټي ده کله یو ډوز ملاو شي هاسپټل کې کله 2 ډوز ملاو کې دغه نه پس وای نشتی نو په دې باندې حکومت یا تاسو ډي جی افیس پراپر ورک نه کوي دا ډېر امپورټنت سیز دی لکه سره غریب دی دا زب 2000 روپۍ نشته او بچي سپیچ چل نه وسکي یاره چې اوس په دې یو کال شوی چې دا ایشو چې تما خو نه لیدلې چې هاسپټل دا پیس کوي ځکه چې هسپتالونه چې د انډیپندنت شوي دي بالکل ایچ ام سیز راغلي هیلث کم کمیټیز چې دي 90% ریوینیو د هاسپټل چې دا هسپتال په خپل استعمالوي ټیک ده نو د هغې د وجې نه هسپتالونه چې کوم دی څومره چې د ایمرجنسي میډیسن دي دا خو وافر مقدار سره زموږ په مین هاسپټلز کې اویلیبل دي. ټیک ده ډاکټر صاحب د سپینا هټ کر بل مین منګه پیشوګان په کلی کور کلی کې منګه ساتو انټریکشن سره زیاتی نه زبر د کلی پیشوګان د ماشومان ځان سره د کېم او لیبر سره کوي یو دغه هغه چې چل دی یا دغه د پنجو نه چې کم زخم ماشومان ته ولګي کنه جی نو هغه کې څه د سیمونه پریکاشنز پکار دي هر کې څه اقدام وکړ دي قجی نو دا سیدا چې دا د دې دغه والا چې زموږ د ویټرنری والا چې دی پکار دار چې کم پیټ انیملز دي چې هغه کور کې چې سوسایټي چې هغه پراپر ویکسینیټ شي ټیک شو جی یار کم انیمل هینډلرز چې دي څوک چې په کور کې ځان سره څاروي ساتي ځناور ساتي لکه دا کم کیناین دی ته وایي چې د کم ځناور لګي پیشو شو سپی شو شادو شو ټیک شو دغه شان دغه خو څوک یا خبرت شو دغه شان چې کوم دی لومړي دا ګیدړ د برین لګو ګیدړ خو څوک نه ساتي که نه واقع نشته د دې نه چې کوم دی دا کیناین بایټ والا چې دي دا ځنګورونه ریبیز لګي نو پکار دا چې څوک چې د دې انیملز ساتي پکار چې هغه ویکسینیټډ دي ټیک شو کو دا ویکسینیټډ نه نو پکار دا چې د انسان کم چې د زناورو انیمل هینډلر دی پکار دا چې د ځان ویکسینیټ کی دا غي بیا سلور ډوزز دي دا غي دغه طریقه کار دی خو یو ډوز پکې کمیږي او د دې لپاره مختلف دي او دا سیم ډوز نه سیم په دغه ایرویز والے کې خدای ایڈوانس کې څه اپ ایڈوانس کې والي دي او هغه سلور ډوزز دي او دا پینځه دوه اکثر دغه ډېر ګران نشي سره پیشو ساتینو ځان ته ولبستنی نه دی پیشو د پاره نو پیشو خو په خپل لکه دغه کې د ویکسینیټ کې جی خو څوک چې لکه د انیمل ویټرنری کې کار کوي لکه زناو پاسپتالونو کې کار کوي یا ځکه په غټ فارمونو کې کار کوي نو غوله په کار دی چې هغه ځان ویکسینیټ کړي ډاکټر صاحب منګک نارملی که سړی راشي وچیږي که نه د منګک بایک یا چې چل مالی دی نه د پراپر ښه انسان بشان نه د خراب انسان چې کومې ډېر زیات چیز لر کوزوږي که نه نو هغه شان د پراپر ویلنس رین راوباسي نو هغه هم دا سیم ویکسین دی سیم پروتوکول دی دی بس کې داخله جی نن بچا ډېر ښه کوېسچن دی منګک شو اوښ شو خر شو اش شو دا قسم نه کم دې ته هربیور چې دي دا خرګوش شو ټیک شو او روډنس دا منګکان د دې کم بایټ چې دی په دې کې بالکل ایرویز وهلو ته ضرورت نشته په دې هم د قشن سیم طریقه ده چې د دې د زخم بخټ په صابون او د ټوټۍ په اوبو سره ټیټ وینځلی شي ټیک شو جی دې قسمه نه زنه دغه ته چې کوم دی هغو ته اګوینټین یا کیلاماکس کولې ورکول دي دا زخم اکثر زیات دي ټیک شو چې دې کې انفیکشن ونی شي بیکټیریل سیکنډري انفیکشن ونی شي بل د دې نه علاوه چې د دې ته د ټیټنس ویکسین هم دي الریډي ما څنګه وې په ډاګ بایټ کیناین بایټ کې هم ټیټنس ویکسین دي او په دې کې هم د ټیټنس ویکسین هغه فارموله ده کو چاته الریډي شوی یو سنګل ټیټنس ویکسین ورته کو چاته مخکې نه شوی نو ایمونوګلوبولین ټیټنس ایمونوګلوبولین وته سټیټ والی شي خزم ټیټنس ویکسین به ورته سټیټ کولی شي په 2 ډوزز به ورته بیا یو میاشت په وخت پې سره نه ورکولیږي. ډاکټر صاحب ډېر خلک په کور کلي کې غوجلو کې څاروي ساتي په کې کونې کې چې وشي که نه یو د هغې چیچل شو کله کله ماشې سړی وچیسي هغه وران شي یا د غټ غټ مچان شو نو که داسې غونده کې انفیکشن راشي او څوک وچیسي نو هغه دپاره څه داسې پروټوکول یا څه پکار دی هغه قضې بالکل دا چې د انسیکټ بایټ شو یا فلیز شو فلایز شو مطلب ټکس موږ دغه ته وایو د کونی ته ټیک شو فلیز او فلایز چې دي دا مچان او برمچان او دی الله بلا ته دیو بایټ چې دی دیو کو فرض کې وچی چلی نو ها یو انسیکټ بایټ دی انسیکټ بایټ چې دی هغه ځانه خطرناک دی لکه مچۍ شوه د هغې کو فرض کې وچی چلی پای کې خو انټي الرجیک ورکولی او بعضې کسانو ته هغه داسې خطرناک الرجیک شاک وکړي چې بس اناپایلکټک شاک کوي چې مریض چې کوم دی ټول مرۍ او پرسل کې ودی نو پای کې خو ایویل یا څومره چې دغه انټي الرجیک ورکولی ټیک شو اوس دا قسمه شو لکه ټیک شو
ټیک نه یو ډېر ناکاره بیماري هم لګي ټیک شو او دغه شان چې کوم دی دا ورمچان شو جی دی خو یو انسان و چې نو دیو ته سیم هغه انټیلیجنس ورکول دي ټیک شو د دیو په دې لاړه کې چې دی که نه دا کله چې دی لکه دا کونی شو مچ شو ورمچ شو د دیو په دې لاړه کې صحیح یو خو دا چې جراثیمي پکې دویم د دیو په دې سلایوا کې چې کوم دی انزایمز دي ټیک شو جی نو دا چې دی هغه ایریا چې دی هغه کوسره شوه وپړسېده نو د هغې دپاره چې کوم دی انټي ورکول دي کیلاماکس یا اکمیټین 625 ملي ګرام 3 ورځې ښه شو دغې سره سره انټي الرجیک پیراټان یا ایویل هم یو 3 ورځې یا 15 ورځې ټیک شو جی او د درد دپاره چې کوم دی دې کې پیناډال ورکول دي ډاکټر صاحب مچۍ تاسو یاد کړه یو د موږ د ګبین مچۍ ده یو د سره لنډمار مچۍ ورته موږ اصل د یو شان پویزنس دي یو شان زهرجن دي بالکل یو شان پویزنس دي او دا چې کوم دی د دیو اکثر بعضې چې کوم دی د دیو ریاکشن چې ډېر خطرناک وي نو دغه انټي الرجیک د هغې دپاره سمپل دغه دی پای کې خو دومره دغه نه وي که نه لکه څنګه چې دا ټیک شو دا یو شی دی دا کونی مچ او ورمچ نو په دې کې چې کوم دی ورسره جراثیم او د دیو په دې لاړه کې چې کوم دی انزایمز دي چې هغه ډېر خطرناک دي ښه شو جي نو هغه کومه ایریا چې وچی چې پای کې پړسوب اریدیم سویلینګ دی وشي د دې د وجې نه مو سره دغه انټي او انټي الرجیک او د درد دوايي به ورسره ورکوي ډاکټر صاحب مچ چې کله چیته ارتاو شي نارملي د پخوانۍ زمانې نه موږ ګورو که نه نو هغه جز یو څانګ کته یو بری خلک وایي نه د بل څانګ پسې مو ډوب کوي که نه نو موږ کله کله مشران زیاته څه کوي چې هغه مچ راوباسي ارتاو کي او شان چی یا څه چې دی هغه اوس کې اپی دي او ماشومان خو خیر بیا ځان ساتي خو بس چی واړې خبره ختم شي نو څه پکار دي ګوره چې د مچ د لاسه چې کوم دی ګوره ټایفاید پیور چې دی که نه 76 د دې مچانو د لاسه پورې زه به یوزي په مختلف ایکسکریټا باندې لپاسه کینی یو ګن نزي بل ګن ته ټیک سو نو کوم ځای کې چې فلایزي نو هغه لازمن به چې کوم دی تا ته د څومره الټریک فیور چې دی هغه د دې ترلاسه کیږي نو پکار دا دی چې یاره دی یو شی ګنده کړو نو زه خو یم چې هغه ډسکارډ کول پکار دی ډاکټر صاحب اګین دله راځو کوم چې د سپو والا ایشو ده که نه نو که داسې نو دا خو به اوس لکه ګړې بیزې په کنډک کې ګرځي که نه نو داسې دا کنډکونه اوس هم لګیا دي دا به ډېر سیوا شي او نه سبا که زیاتره خلک موټرسایکل باندې ګرځي نو په یاره کې د چې سپی کور غبو کې نو هم ورتاو شوی بالکل ځکه چې د سپي نه مخ دغه نه د ګاډي نه مخ ناړې سپی که نه نو هغه بایک والا به څه وبخي نو دغه سلسله کې به ګورنمنټ څه داسې اقدام نه کوي چې کورټ ته ریکویسټ وکړي عدالت ته لاړ شي نه ده پکار یاره چې زه خو یم که نه ټو بی آنیسټ کو زما د زړه خبره یې که نه موږ خو د خپل څومره چې زمونږ له پاسه ادارې دي د هغې ډېر زیات ریسپیکټ کوو بینګ ا ګورنمنټ سروینټ چې دی موږ ورته ریکویسټ کولی شو چې یاره دا ایشو چې دا ګوره ډېره زیاته پبلک هیلث ایشو جوړېږي ډېر شو لکه څنګه چې زموږ سره اوس موسم ګرمي کې ډینګي یوه غټه مسله وي زه ته ټیک ټاک ویم چې یاره دا ډاګ بایټ چې دی ته په خدای یې نو که زما ماشومان چې زه اوس دې ورځ کې ټاونشپ کې یم زما ماشومان چونکې هغه سکول ورته نږدې دی نو زه یې پیدل لېږم خرید شو تاسو په خدای یقین وکړئ په ټاونشپ کې زه سهار چې کله ډیوټۍ ته تلم داسې د سپو لښکر روانو نو دا ګوره ټیک ټاک چې کوم دی یو غټ پرابلم دی ټیک دی جي او دا یو ډېر غټ ایشو جوړېدی شي پکار دا چې زموږ هایر اتارټیز چې دي څومره چې زموږ په انریبل کورټس دي که یا زموږ هیلث ډپارټمنټ دی یا زموږ وایلډ لایف والا پکار دا چې د دې غټې پبلک هیلث ایشو چې دی د څه مخنیوي وکړي شي په ټایم باندې ځکه چې په کم مقدار سره چې دا کومې لښکرې د سپو دا ګرځي کلو په کلو که نه دا ماشومان نه پرېږدي لوی نه پرېږدي ستاسو خبر صحیح ده ټیک ده ډاکټر صاحب یو اخرنی کوېسچن جی نن سبا خلک لګیا دي خره لالی یا سونه لالی اس خو خیر نه ګران سیز دی که نه دا ټایپ سیزونه اسې اسلامیک پوینټ اف ویو دی چې دا حرام دي اسې دا به د دې دا غوښه د باندې څه آرټیکل ستاسو کتلي دي چې دا زهریله به یا به د دې اسې مذهب نه کوم سایډ ته شو نو اسې څه ډفرنس به یې په دې غوښه کې نو یاره انګریزان خو خوري بس ته چې یاره زهریله خو زمونږ اسلام چونکې چې کوم دی هغه منع کړی دی نو لازمن به پکې نقصان به یې خامخا ځکه اسلام چې کوم شی منع کړی دی که نه هغې کې لازمن څه شته دی جي ټیک دی مهرباني ډاکټر صاحب ډېره زیاته مهرباني ستاسو د ټایم ستاسو د رایې لګي انشاءالله بس زموږ خو کوشش دا دی چې یاره یو پازیټیو میسج چې دی هغه پبلک ته کنوی کړو او امید دا دی چې زموږ د دې عدنان باچا سره چې د کوم پاډکاسټ دی د دې نه په پبلک چې دی عوام چې دی پیدا وچتېږي تھینک یو
ګرانو پښتنو خپل عزت خلصتې په لال مسفرو د الافمان